كريم سالون بحقنا بسم الله الرحمن الرحيم واي بوجه ليس لها من دون الله بكاشي كاشبة دابو بيا باقي تالي بيا سالون خوك رازي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید دے تو پی ٹک ٹاک کے رجل میں بزرگ بھائی اور نیو ویلاگ سرا سس بھی ہمت کے عظرم آج نیو ویلاگ شروع کو نن میں ہوں دا چیلنج ویڈیو کو بجن میں تو تو جدہ سے چیلنج کو نو راز ہے خبائی نزوں دا نن چیلنج دے گنا رمیز بمو جب بخی انڈا او چائے رمیز پجون کے بڑوں بیزل بچائے پخی بڑوں بیزل با انڈا پخی جی سنگا بخی نو راز ہے چاہے نن چیلنج شروع کو وے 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 پجون کی چرتا کے پکڑے نہ چے چرتا پکڑے نہ وس په پخا کې غم مګا نو دا دے درمیز د پاره چیلنج په ژوند کې پړوم بیزل من دے انډا او چای پخې اول به انډا پخا کې روټه بوخره نه پس به چای پخا کې بیا به چای وس کو وس نو مزه دکان تا سامان راوړو چې کنه سامان راوړو بیا نور غفې لګو نو وس مو ټول سامان راوړو او رمیز حاضر دے رمیزا ها جی دا سامان دی او دا ته وس ته پوښه استا کار وس پر ټوړم به داسه کای بس رمبي ټماټر غوړی راچوم بیا با ٹماٹر روڑ کے کوما بیا با گئے تے چھو غڑی ور وا جائے ٹماٹر روڑ کے کن غڑی خوب وسوزی دلی کرے سالن پہ ہے گنا بسم اللہ الرحمن الرحیم و بیا وچ لیس لہ من دون اللہ پکاشی کاشی پا دا بو بیا پکش چلی بیا سالن ہو گراجی رمیز ٹماٹر بین زلو ادا بو سوڑ گئی رمیز شاہ بنارا کلیمہ نے پیوے گنا او کلیمہ پیوے ٹماٹر دکان تا ماچس راوڑی ماچس زنگ نے ہرشے ہو او مطلب لگ لگ چل رزی پوئے دے تکڑا دے چاہے تکڑا ہے رمیزا تکڑا ما او گنا یارا بیا پسند کر زما زرا خندا ہے تو مال کو سمرا ورتا مال گا الا ورستے گا بردا بڑو تو مال کے نہ رجی مال کو اس کم ٹین کر جا دا تو لو ما انشاءاللہ گنا جی دا مخکل رازی زگ دوام پوی او انشاءاللہ تکڑا رازی شیو نا یہ
اور اور بلید تاسو ولید سومره بکران دوګری بیډیر ولی ان شاء الله جډیر جات کړی برادې اګه بومر کې هم تلې چې کړی دا تاسو راټی مال گھر بولے بل کو అలా గరమి పూరు మాలిక మాతే సడే మాలిక వచ్చి గాలి ఉడతా మాలికి مالک گال بگڑے جامو پورے ارے چل میں نے اس نے کھل کی گی دیکھو پھر برا چلا مرچ آن ڈالے میں کھلے پکڑے مرچ پہ چلا کاری مرچ آ رہا گئے جا بولے کا اب ہو گئی بولے او اما سنگ سالن پہ خدا مینے نو رمیز انڈا په حق راته استولیو لیدا اوس پنګ روټه خرو دا غنه پس پر رمیز بیا په خیچ چای نا غبم تاسو ته خرج چای دې څنګه په خی نو چرته زما زوم سره اوسه نو اوس روټه تیار دم بر روټه خرو ما دا سالن بو خو دا وینه او رمیز دا انډا په حق را نو اوس مونږ روټه خرو او دا روټه نه پس پر رمیز بیا چای په خی پس سپیشل تا هوټل لسپیرو سکنه رمیز چې کمانډه په کړه رګنه مالګه بګ لګ معمولی زیاتره نور ډیره سپیشل معمولی لګې 5% بس پسو کې 5% پکې لګ زیاتره الحمدلله روټه هو او والا اوس په چه به هم سپیشل چا د چه چل مل ناراضي بازار ته برا لګ ډو چا ها ها سپیشل چا به هم چل ناراضي دوه خبرې دی وګړي دا ولې ان شاء الله غنا زما چا وته سوینه دومره خولي به مال چا ناراضي رمیز بوز بیا گیس کولا وای رمیز پتیلی تو بوروا چولے او سوئی سا برو تکوما دا گوری آواز یوری دا وای دا رمیز بل ورانه کو بچای گئے دور ټول چینی دلته ته درو وی دا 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 دیونی ناسو باجانو او بس دا یلا کو ال سونو دی وای چې کرا واغس دولو الله خیر بس وای بس انا وقت انا نور وای زما خپل چا کرویا الگ تکڑا ہے رمیزا لگ دیر پوئے
نوز بیا گیس بن شو بچے کے تے بن شو بنی مگے ہستا لگے مولے ما سے گیس بن کا گیس دوچ اس پتی سے ولائی ہے نیم کار میں زور سر ورے کو ہا نیم کار ٹول نگران کار اور بلے ولے بس ٹھیک سر التا بنانے بلو بمبے پکے لگا مر کم نیم کار میں نہ نہ بندو میں نہ نہ بندو نہیں یہ وی کنے نہیں ہوا اگدی ما جس پرو تے قبل رہا نہ میں وہ چلے گڑا مڑا ٹولا تالے چ ارسو چے بھاگی گنا تو کولین یہ بخبل زان پہا کی گنا تو کولی دا بس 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 نو رب نو دے کے تو سان گنا تو بخبل دا نے وچ نی بگڑے رہا چن بگ خو ل خو گا بگ ل ڈر ڈر خو گا بگ رسر ڈر نہ نہ پانا بگ ڈر رہا پن منو پانا بگ گور تو ہی رمیش لبو سنگ نمبر ورگو پٹین کے چ پٹین کے دسو نمبر واغستے اول وتا پوس کو مزر نہ مزرا اول ہو انڈا د پھا کڑا کنا پاگے کو پٹین کے دسو نمبر ور کا 7 نمبر 7 او بیا بچائے کے چے کے 8 8 او زول سو نمبر ور کو ما انڈا چے پھا کڑا ل پائے کے معمولی شان مال گ سیوا والا کا مطلب پنش برابر ہن پائے کو ل 9 ور کو ما اور بیا لگا یا خشوٹے میں شنه پون مانز گڑے رخ گنے لگے بل طرف تو کھولے سالن مو نو پے واج من بون خگن خنا لگے ہڑے رخ کھولے وا ٹانڈے بس سالن کے 9 نمبر او چے چے کم بخڑے گنا ہت تبئی چے وا 8 نمبر ول اور گون پے پانا لگے سی وا نو بس دی کوشش کی کنا دار سے چل ویز دے کہ نو رمیزا داس کار دے کنا دستا خزا بڑے ر بختور ہوئی سنگا تب ول پخلے گئے او غو مزی ہو کی بلا ختم ہوا چیلنج ختم ہوا امید دے خدا چلے ہو شین کو شین ویڈیو لائک کا چینل سبسکرائب کا مان رکھے جات تر دل کی لگی تذر کو دلو اللہ پامان